بقابلوس ګرام دین کو سلام رول ته خراغلس جنرال ډانفورد د امریکا د سنا په مجلس کې د خبرو په محل ویل چې ترسو په افغانستان کې ترورستان وی د ناتو پوزونه به د افغانستان نه ونوږي دیو خانه د ډانفورد دا خبره د بل خانه د خلیلزاد او مجوند د بارانو چارو وزارت په مشرۍ د سولې خبرې اترې او دغه دغه ژمنه چې نور توافقات کار څنګه دي خو دا حتمي ده چې امریکایان وزي دا څه رقم خبره ده دفاع وزارت یو څه وایي خارجه وزارت بل څه وایي دا څه قصه روانه ده اصلي پالیسي د امریکا کومه ده افغانستان کې پاتې کېدل که د افغانستان نه وتل په دې باندې بحث کوو په دغه بحث کې موږ سره ملګري دي ښاغلی عصمت قانع لیکوال او د سیاسي ژوندونکي زمونږ بل ملګری دی ښاغلی قاضي صاحب محمد حسن اقیار سیاسي ژوندونکي او زمونږ درې ملګری دی جنرال صاحب محمد طاهر یرغل ستړي مشې په خیر راغلی خو مخکې دې نه چې تاسو سره بحث شروع کړم یو مختصر خبرې د ښاغلي اکبر آغا سره لرو د خلاصون د لار مشر سلامونه آغا صاحب په خیر راغلی ستړي مشئ آغا صاحب جنرال ډانفورد د امریکا د سنا په مجلس کې ویلي دي چې تر څو په افغانستان کې ترورستان وي نو ناټو پوځونه به افغانستان نه ووځي یوې خواته د سولې خبرې روانې دي د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي چې موږ وځو خلیلزاد وایي چې موږ وځو او د بلې خوا نه د پاتې کېدو خبره کوي د امریکا اصلي پالیسي څه ده پاتې کېږي او که نه وځي یو دا چې زما په فکر باندې امریکایانو د څه وخت راهیسې تاسې ولیدل چې په اسلامي ممالکو باندې په دغه نامه باندې حملې وتللی چې دلته ترهګري ده په دغه کې او بیا وروسته په دغه خپل اقرار وکړي مثلا لکه په عراق کې چې دي حمله وکړله په دې باندې بیا وروسته پښیماني سوله چې دلته ترهګر نه وه یا مثلا په دې بیا باندې حمله وکړله او په نورو اسلامي ممالکو باندې حمله وکړله چې افغانستان ته طبي راتلله بین الملل چې وځي چې موږ د درو شیانو لپاره افغانستان ته ځو مواد مخدر ته منځه وړو ترهګر ته منځه وړو ډیموکراسي راولو خو البته په دغه درو شیانو باندې دې ته کامیابه نه شوله ترهګر یې پیدا نه کړل پوځي جنه درلودي او ترایبه دغه مواد مخدر یو په لاس وسوله او باندې ډیر خلک کې دي چې خارجیان وي او دیموکراسي کوم سره وګوري دا پنځم پینداره چې څوبه دیموکراسي په پنځم کې مال څه معنا فساد جان جدل غصب بل څه بل څه دا دیموکراسي هم داسې بدنامه کړل نو دا په تر باندې یو خدای چې دوی خپل داخل د ترهګرۍ د نامه څخه دوی یو استفاده کوي اسلامی مالک وی دا ما فکر باندې د دې دا کامه هڅې دي چې بیا ورته په معنی په دې باندې کوي اوسنۍ حالات کې چې څو سره یو ګل په افغانستان کې دوی په دې باندې قانې شوی دي چې نه د دې په اوسنۍ مجلس کې یاد دي دوی یو په خپل ګو مخلو ولا څه چې د تلیفون د لارې څخه دا نه دا دغه د تلیفون د لارې څخه دا شو څه څه وي چې دوی وایي چې طالبان په حق دي چې نو سره جنګیږي د دې باندې باندې خلکو ما چې یو مرکه وځو سره ستا چې دوی فرګول طالبان جنګیږي هغه په حق باندې جنګیږي هغه سب به نوبل داس خبره کوي نو دوی مجبور دي چې موږ سره وځي ما چې د څه باندې بل خبره دا کوم چې وسته یو طرف ته خلیلزاد راځي د څه په افغانستان کې په دغه نامه باندې د ځخې چې د ودا تربیه زه نمائنده یم او البته د خارجه د ملک د خارجه د هغه د بل د جمهور د اجازه ته هیڅ حرکت نشي کولای یا د دوی د پارلمان او د دوی د نورو خلکو مدعا قدرت ما خلکو د اجازه حرکت نشي کولای اگر د دې څه د څه خبره کړي نو او د سبا یو څو پلاری یا هغه بیا دا وایي چې موږ د افغانستان سره هغه وخت نو وځو چې موږ په افغانستان کې سرګری ځپلې نه وي نو زما په فکر باندې دا د دوی په بېسامتۍ باندې او په ناکامۍ باندې دلالت کوي دا په درېمه خبره لاغا صاحب بخښنه غواړم هغه صاحب بخښنه غواړم یو بله خبره هم شته هغه دا ده چې امریکایان درسته ده چې وایي موږ وځو لیکن په یو ترتیب پاتې کېدل غواړي امریکایانو مخکې د استخباراتو رئیس راغلی وه دا خبره مطرح کېږي چې
منګا نظامی حضور خدمو خو استخباراتی حضور بدل ته وی پخوا هم دا خبر وی چې امریکایان شاید یو اډا دواډي وسه دلته نو طالبان به په دغه رقم حضور سره د امریکا موافقت وکړي چې استخباراتی حضور دلته یا طالبان او د طالبانو خبره استاد یو امریکایي په افغانستان کې وی موږ د مذاکرات په خبره ته نو داخلي اول دی وايي موږ د امریکایانو سره خبره کوي چې له کوو چې دوی به ټول امریکایان د افغانستان څخه ولې دا ډېره خبره ده چې دا وروسته طالبان وایي چې موږ د دنیا کې د یو ملک سره د سرونه کول که هغه معمول چې په دنیا کې یې اصطلاح ونواچي هغه کې د امریکایانو سره کوو که بل چا د اقتصادي شیانو کې په نورو شیانو کې هغه وروستنۍ خبره ده لیکن د نظامي خلکو یا د استخباراتي خلکو په باب باندې د دوی دا فیصله ده چې موږ د افغانستان څخه د افغانستان مذاکراتو تر هغه وخته نور داخلیږي چې د افغانستان څخه د نظامي خلکو وطن تحقق پیدا نه کړي نو که چېرې هغه تحقق پیدا کړي بیا موږ د نورو مذاکراتو خبره کړي مثلا د اوربند خبره د اوربند قفلجانو خلاصول دي د حکومت په تمه کیف باندې خبره کول هغه به وروسته نه خبره صحیح ډېره مننه هغه صاحب کور مودان سلامت سي قانی صاحب د امریکا د سپینې ماڼۍ او د پینټاګون ترمنځ د اختلافاتو خبره ډېر پخوا نه کیږي ډېر خلک داس فکر کوي چې دغه د وتلو خبره چې ده دا یوازې د ټرمپ خبره ده د امریکا مجموعي پالیسي نه ده ستاسو په نظر څنګه خبره ده ولې بهرنیو چارو وزارت خلیلزاد دا خبره کوي چې موږ وځو لیکن بیا ډانفورد دا خبره کوي چې تر څو چې دلته ترورستان موږ نه وځو اصلي پالیسي د امریکا سره کوي تاسو اس جناب زباق صاحب تاسو ته درنو میلمنو ته لیدونکو اوریدونکو ته سلام یو مسله چې ډیره دغه یعنی د امریکا د متحده ایالاتو د جمهوري ریاست انتخابات دي او په دغو انتخاباتو د پوری تړلي خبرې دي کله چې په امریکا کې انتخابات رامنځته کیږي د عامه ذهنیت د جهت ورکولو لپاره ځینې لوی لوی اقدامات اعلانېږي ډېرې ستر ستر اقدامات اعلانېږي او په هغو پورې مربوطې پروپاګنډې روانې وي او امریکا هم داسې نه ده چې تقریبا یو مملکت وي هغه یو نیمه نړۍ ده یا یو پوره نړۍ ده او تقریبا هلته اداري حاکمیت لري پنټاګون یوه خبره ډنګوي او سی آی ای بله خبره ډنګوي دغه سټیټ ډپارټمنټ بله خبره کوي او نور بل خبره کی خدا خبر دي داسې نه دي چې د امریکا داخلي اختلافات دي د امریکا خبره څه ده او د امریکا خبره دا د فکر کوم زه په سرک باندې د ازما ذهن زما زمير زما بشاهدات زما حواس دا د ماته دا د غنه راکې کنه چې امریکا بل د غزا یوزي ای امریکا به په افغانستان کې نظامی او استخباراتي حضور ختم کی په نحوی از انها دا حضور دلته ساتي او د دغه ساتلو لپاره ارقام اخلاقی دغه سرحدونه کراس کوي دروغ وایي بیا پرغه دروغ باندې پخامي دي رښتیا هم وایي هغه دروغ کوي او دا هر څه چې امریکا لپاره ټارګټونه مهم دي اهداف مهم دي خو د دې اهداف لپاره دروغ ویل کیږي د دې لپاره نه ویل کیږي او بیا امریکا په مقابل کې کچې تدلته رښتیا هم خپل پوزونه باسي په یو د مقابل اړخ نه لري چې هغه په تعهدنامه کې ورسره همسنګ یا قوي څوک وي طالب به چرګ وټه څوک د پدغه قطر کې ناس وای مایدار سره کړي ونه مل سره کړي او دا غد ما ویلی چې دلته تروریزم دی دا تاته د تروریزم دلته موجود ده اسی د تمه له تروریزم څخه ستاله داعش تروریست ا داعش جیش محمد راغله دا په کونل کې جنگي هغه تروریست یا هغه نه راغله او بعد القاعده مې دلته مندلی دي د القاعده ځین نتورکونه په افغانستان کې ستا اوس دا خبره ده نه چې بوګ تاسو وایي چې په دې جګړه کې لکه د هلمند پیخه چې القاعده په کې یاد شول نه بالکل او هدف د القاعده القاعده به دغه یاد شول دلته القاعده شته او دا څه سې دي دا ټول د سې دي چې موږ راته وایي دا اوس نه جګړه چې ډېر ټینګ است هغه سوي راکړه زیاته شوی ده یا په اصطلاح په اطراف کې د افغانستان د حکومت پوسټ چک پوسټ نه ودا پانتونه لمنځي دا د طالب په زور لمنځ نه ځي دا موږ واقع پیژنو دا د طالب دونه د غسته سيزه نو بیا د خلیلزاد په مشرۍ باندې د خبراتورو د اوګداس سلسله چې روانه ده ټول دنیا یې ځان سره مصرف کړی ده فقط یو تاکتیکي ماډل ته یو سات پکې له دې پروګرام شروع شي ما یې خپل سات ویل چې دا جګړه دومره پیچلې ده دا جګړه دومره پیچلې ده هر ستراتیژیست کدا وایي چې د دې جګړې په پیچلتوب پیګم دروغ وایي
دا جګړه دومره پیوېده چې هر نظامي دغه کنه اکاډمیسین که وایي چې ما یې دغه جهت درکوي هغه هم دروغ وایي. دا جګړه او دا حالات دومره پیچلي دي چې اوس ته وګوره ټرمپ په اداره کې د جنرال ډانفورد وایي چې موږ هر ترتیب سوي د تروریزم پر ضد باندې دلته دغه ساتو. خلیلزاد د بهرنیو چارو د وزارت نماینده دغه وایي موږ ټول دغه وباسو. اما دا معلومه نه ده چې دغه کېږي با مسؤلیت هلته دي با مسؤلیته وتلو خبره کوي له روسانو سره له چینایانو سره یې دا خبره وکړه چې موږ باید با مسؤلیته ووځو. با مسؤلیته باید څنګه ووځي؟ دلته باید یو باثبات تحالت تر شا پرېښی وي. روسانو او چینایانو سره په بعضو نورو مسایلو باندې هم توافق ته رسېدلي ویل کېږي. په هغه وروسته بحث وکړو چې مجموعي یعنی هغه توافق چې روسانو چینایانو سره د یو همغږي راغلې ده هغه څنګه ده؟ یعنی دلته خو سکه یوازې د امریکا تصمیم نه مجموعي د سیمې تصمیم ده. د سیمې تصمیم ده څنګه ده؟ حقیقت صاحب تر څو چې ترورستان دلته وي ناټو به دلته وي. نو که دا خبرې بیا دا د سولې خبرې نو څه معنا لري؟ ځکه لکه څنګه چې قانع صاحب وویلې طالب ترورست نه دی ځم داعش ترورست دی جیش محمد ترورست دی. یو چاودنه به په کابل کې وشي یا په یوځی کې به وشي او دوی به وایي چې دغه د ترورستان شته. نو څنګه به کېږي دا؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه څه امریکایانو ته د حیرانتیا ته دبته زموږ دپاره د امریکایانو دغه به ځینې ضد نقیض خبرې د یو مخ نه دوی د سونې خبرې روانې کړي دي. خنګزاد همدا اوس هم نن په مذاکراتو باندې بوخت ده او دوی داسې خبرې کوي چې د خنګزاد خبر د روح سره په ټکر کې دي. تر د دنفر دا خبر هم کړې ده چې هغه دا خبره کړې چې زموږ د بهرنیو چارو د وزارت استازی په مذاکراتو بوخت او موږ د دې خبرو ته د دې خبرو نتایجو ته منتظر یو. یعنی هغې به دا خبرې په تقریبا په یو رقم ترمیم کړې ده چې داسې نه ده چې موږ دایم پاتې کېږو. هدف یې دا و ظاهرا چې که د خنګزاد خبرې ناکامه شي کامیابه شي خو هغه دی موږ ته به دا اطمینان راکړ شي چې د هغې په افغانستان کې د دوی په وینا تروریزم ختم ده او موږ هدف ته ورسېدو نو بیا به موږ راځو. او که چېرې د خبرې ناکامۍ سره مخ شي بیا هغه د موږ تیار په سیمه کې موجود یو. نه تیار خو موجود دي اوس خبره اوس خو پلمې ته ضرورت نشته دی لیکن احیانا خروج شروع کېږي توافق د طالبانو سره توافق هم کېږي او وځي دغه یو مرحله کې دا خبره زه ځکه کوم چې یو ته دا خلک داسې فکر کوي چې دا د وتلو مسله چې دا د امریکا تصمیم نه دی یوازې د ټرمپ تصمیم دی. او چون یوازې د ټرمپ تصمیم دی امریکایان غواړي دا خبرې دونه اوږدې کړي او دا د وتلو بهیر دونه اوږد کړي چې سبا دپاره که بیا امریکا وغواړي یوه چاودنه به بانه کړي یا یو ډلې یو عملیات به بانه کړي بېرته به راشي. نو طالبان په دې باندې یعنی دغه تضمین چې سبا دپاره بېرته دا خبره ونه شي څنګه به لاسته راوړي؟ نو زه په دې باور یم چې تر څو پورې د امریکا نه سره توافقنامه امضا نه شي امریکا د افغانستان نه د وتلو کار امن شروع نه کړي او تر منځ قوي تضمینونه موجود نه وي طالبان ټوپک په ځمکه باندې نه ږدي. هغوی به په سنګر کې ناست وي که احیانا اوربه نه وشي هم هغوی به اوربه نه وشي خو ټوپه به په ځمکه باندې نه ږدي تر څو پورې چې د هر څه یقیني نه شي. اوس خو تاسو په دې خبره چې په امریکایانو باندې د نړۍ فشار هم ده د چین د روس د ایران د پاکستان د نورو هیوادونو دوی هم اوس امریکایان مجبور کړي چې د افغانستان ووځي. یعنی د افغانستان د وتو انتخاب دا د امریکایانو د خوښې انتخاب نه ده. تضمین خبره چې کېږي امریکایان چې کوم تضمین غواړي یو تضمین دا غواړي چې دلته باید یو موږ ته د پخو ځای راکړي نه یو اډه یا دوه اډې موږ ته راکوي تر څو چې خامخا څه کېږي نو موږ خو دلته وڅو که نه طالبان به ومني دغه وضعیت چې دلته په یو ترتیب نه یو ترتیب د امریکا استخبارات یا د امریکا اردو په یو ترتیب حضور ولري. دوه میاشتې وړاندې ما د طالبانو د مذاکراتي هیئت
د هغوی نه داسې خبرونه ترلاسه کړي وو چې دا پیشنهاد چې امریکایانو کړی وو چې موږ ته دا اطمینان راکړي چې د افغانستان نه به بیا موږ ته نړۍ ته خطر نه وي. نو طالبان ورته وویل چې تاسو موږ ته دا اطمینان ډوبیا راکړئ چې تاسو به په افغانستان کې داعش او نورو ته زمینه نه برابروئ. تاسو موږ ته دا اطمینان راکړئ چې تاسو لاسوهنه نه کوئ. موږ تاسو اطمینان درکوی شو. که چېرې تاسو موږ ته دا اطمینان نه راکوئ نه شئ راکوئ د ځان دخونه نو موږ هم اطمینان نه شو درکوی درته. یعنې هغوی په دې پوه وو امریکان تنبه بده پوه چې د امریکان په خټو کې په دې په وړو کې شګه شته باندې خطر باندې دوی ورته چې تاسو مته وړو بیا اطمینان راکوي. دا خو مهمه خبره ده. نه دا اطمینان شته دی چې امریکا به داعش سره مرسته نه کوي او نه دا اطمینان شته دی چې د افغانستان نه به د امریکا په ضد باندې څه اقدام نه کیږي یا د روسي فعالیتونه نه کیږي. نو بیا خو دا سوله خو بیخي بې معنا شوه. نو تر اوسه پورې خو دغه اطمینان موجود نه وو. اوس چې مذاکرات کېږي تفاهم کېږي ترمنځ تضمینونه تضمین غوښته کېږي. تضمین معنا هم دا ده چې هر اړخ باید مطمئن شي. ګورئ تضمین ممکن که خبر پرمختګ وکړي ممکن مګرمتونه ضمین اوسېږي اسلامي کانفرنس ضمین اوسېږي چین ضمانت وکړي او په هغه ناسته کې چې موږ د طالبانو سره موجود وو هغوی دا د مثال په توګه د خبرو هم کړو چې مثال په توګه چین دې ضمانت وکړي مثال په توګه دغسې نور قوي هېوادونه د تر منځ د ضمانت په توګه موجود اوسېږي. خبره کوو چې دا ضمانت یا حداقل که ضمانت ورته ونه وي او ډاډ دا څنګه لاسته راتلی شي دغه څه چې تا یاد کړل څه یې په جب کې دي د امریکا او دا نورې حریفان دي. نو ضمانت عملی بڼه به څنګه وي صحیح په دې وروسته خبرې کوو. یرغل صاحب په ښکاره خو اوس د بهرنیو چارو وزارت او د دفاع وزارت ترمنځ یو تفاوت شته. وزارت دفاع وزارت یو څه وایي بهرنیو چارو وزارت بل څه وایي. تاسو ته څنګه ښکاري په امریکا غوندې یو نظام کې دغه تقسیم او دغه تفاوت د نظر د دوو مهمو ادارو ترمنځ ممکن دی او که نه بل څه روان دي؟ دا فقط یو ظاهري خبره ده. د لوی خدای په نامه ځواک صاحب اجازه راکړئ تاسو ته اقیار صاحب ته قانع صاحب ته افغان ولس ته په ډېر ادب سره خپل سلام و نیکې وړاندې کړم. ګورئ یو مسله باید موږ هېره نه کړو په دا چون د افغانستان جګړه استخباراتي جګړه ده لکه قانع صاحب چې ویل واقعا یو پیچلې جګړه ده چې مختلف آباد لري دا آباد تحلیل و تزیل د موږ څه چې د ډېرو مغلقه ده. دا هغه څوک پوهېږي چې دغه طرحه یې کړې ده او هغه اسناد یې د میز په جابه کې دي ولې بعضې استخباراتي حرکاتو باندې موږ پوهېږو. زه د امریکا د متحده ایالاتو د لوی درستیزان و سرپرست چې نن دا خبری میډیا ته راووته زه حد سوامه چې دا به د نظریاتو د ټولولو او د افکارو د اخیستلو لپاره یو خبری شي ورکړ شوي. دا اول ځل نه دی ډانفورد اول ځل نه دی نه یوازې ډانفورد بلکې د امریکا د دفاع وزارت مختلفو مسؤلینو حتی د استخبارات پورې دوی دا خبره کوي. یعنی امریکایي جنرالان چې خبره کوي هر کله کوي هغه دا وایي چې تر څو ترورستان د منځه نه تللي موږ یې افغانستان کې. په امریکا کې که موږ په ټوله کې راواخلو هلته په ملکي بخش کې دوه نظر موجود دي. یو نظر د هغو خلکو ده په کانګرس کې په پارلمان کې په عامو خلکو کې چې د موږ دغه مصرف او د موږ دغه قرباني په افغانستان کې د څه لپاره امریکایانو ماول چې راغله دلته داسې لنډې اشارې هم ورته وشوې په دې نامه باندې راغله چې افغانستان کې به تروریزم ختمی و القاعده و ښه القاعده سره تر یو سرحد پورې ورسېده. دلته به نشه یي توکي له بینه وړي دلته به ښه حکومتداري و دلته به دا یو دلته به هغه یي. خو موږ ولیده چې دغه محاسبه برعکس شوه. نشه یي توکي زیات شو ښه حکومتداري خو دا د موږ ستاسې په سترګو وینو چې خدا ډېره ښکلې ده او جګړه وګوره د موږ ته ستوني راورسېده. لحاظ هلته امریکایان حساب غواړي او نظامیان چې دي هغه هغو ته یو هدف ورکړ شوی ده.
هغه ته ترڅو پورې چې ملکی اداره بیا امر ونی کی هغه خپل خبرې نه وړي هغه خپل ما غاده نه د خپل خبرې نه وړي بالکل د اردو د سمسمو د عسكر خو فضاله چې قومنده ورته ورکړي تر بل قومنده پورې او ما بالکل عملته ادامه ورکړي نو بیا خبر خود نه کی کنه خو اوس خدا د پالیسی بیان نه دانفورد پالیسی بیان نه ما اشاره ورته درلو ده چې لپاره د دې چې د امریکا د ملت او ما هم دارنګ د افغانستان او مدافعنګ د طالبانو د اذهان او معلومولو لپاره باید یو خبر راو باسي او راغلو دې خبره ته چې مذاکرات روان دي دا وبان پړاو تر اوسه پورې دغه څه چې په دایم په میډیاو کې زمزمه کیږي یا بعضې خبرې کیږي زه په یوه هم باوري نه یم چې دا د هغه اصلي خبرې چې راوتلي ځکه چې اصله خبره د طالب اصله خبره د طالب او د خلیلزاد په مابینه ده هغه وخت کې به موږ په دې باندې اتکا کولی شو او دې ته به مستند خبر ویلی شو چې یا دوی په من کې یو ګډه اعلامیه خپره شي چو موږ کوم تفاوق ته ورسېدو که بښنه غواړم که هدف دی هلته په دا خبرو کې دغه دوه هدف اوس چې دا راوتلي دي چې امریکایان باید ووځي همدا وایي چې موږ وځو دوی وایي چې موږ وځو ځکه ترامپ ویلی چې موږ وځو دا یوه بېمفهومه جګړه ده او طالبان هم وایي چې تاسې ونه وځئ موږ نه افغان ولس سره مذاکرات موږ جنګ کوو دوی امریکایان هم هغه اشتباه چې شورویان تکرار کړه له افغانستان ووتل نه غواړي چې هغه اشتباه تکرار کړي او په عین زمان کې غواړي چې خپل قوتونه کم کاندي خپل مصارف کم کاندي ولی د منطقې د هیوادو سره په تفاهم او د طالبانو سره په تفاهم زه له دې خبره سره موافق یم چې که دا په هیڅ وجه سره امریکایان افغانستان دغه څه تش پش نه پري چې دا د یو واري بستره په شاته دی سوال هم دغه دی یرغل صاحب چې هر څنګه لکه څنګه چې قانع صاحب هم ویلي تاسو هم وایئ چې امریکا د افغانستان موقعیت دغه ځای نه پرېږدي دغه چون مصارف کړي بالکل او د بلې خوا نه طالبان وایي چې تر څو امریکایي جنګ ته ادامه ورکوو نو بیا به دا خبره څنګه پرمخ ځي او لنډه دمه لرو د مین وروسته بس ته ادامه ورکوو